ځئ نوی چیلنج شروع شو خورئ خپلې مڼې لاسونه به نه یوز کوئ او مڼې به خوري چې چا مڼه زر ختمه کړه هغه ته به انعام میلاویږي لاس به نه یوز کوئ شاوی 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 کنه تاسو تا خو یې زه کولی شم ماما خان زه اوږې سره ټچ که خیر لاس نه احمده وی محاله شابه شاوی کوي او دې انعام دی ته وخوړ چې تا وګټل لالو شاوی 2 منټه ټیم دی در سره شاوی ټیم ختمېدو والی دی 1 منټ پاتې شو لاسونه به نه یوز کول ښه مفاز ګټې نه خیر د معاویت اجازت ته جوختول ته ده مفازه کیمرې ته مخامخ شه نه لاس به نه یوز کې لاس شاته که اوس خوره احمده ولې نیم منټ پاتې دی شابه زر کوه لاسونه شاته که مفازه لاسونه شاته که مفاز وینر دی ګوره تاسو شاوئ راونیسه که نه لاس نو نه ښه لاسونه مه یوز کړه تا استعمال کړل مفاز لاس شاته که 15 سیکنډ پاتې دي 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 stop ټایم پورا مفاز خان وینر دی منصور مفاز خان له لیز ورکړه ولې دا ما چې یو چا خوړلی نو تا کم خوړلی که نه مفاز ډېره خوړلې ده او ستاسو د معاویه ستاسو د مڼه ستاسو انعام شو ښه امید لرم چیلنج مو خوښ شوی د نوي چیلنج پورې مال اجازت راکئ ښاد آباد بریالي اوسئ الله په امان